Gila. کنگری جړل، مورې راغله بچی ته یې وکتل، په خاورو سپېره و، غاړې ته یې خیرن پړی ورلیدلی و، په لکۍ پورې هم پلاستیکي خلطه غوټه وه. مورې په کاوړ وویل، چا دومره ځورولی؟ کنگری جړل. مورې په پاسته غږ وویل، چرګې دا کار کړی؟ کنگری د نه په بڼه خپل غټ سر وخوځاوه. مورې وویل، خوسکی و؟ نه. پیشکه؟ نه. مورې فکر په مخه کړه. ورو یې وویل، دلته خو بل څوک نه اوسي. کنگری خپله لکۍ وخوځوله، په غریو کې وویل، انسانو. مورې یو دم وخندل، د کنگری په سپېره مخ یې خپله پسته ژبه تېره کړه. ورو یې وویل، آه ګرانه، راځه چې ځو، له انسانانو څه ګیله؟ د ځناورو سترګې ډکې شولې، ویل انسانیت ته نه خو جامې وتې، چې د زړګي نه مې